بسم الله الرحمن الرحیم. الله تعالی دې کې چې روغ او جوړ اوسئ. زموږ ستاسو د اناتومي مضمون د سترګې برخې پورې رسېدلی و. محیطي عصبي سیستم اتونومي نرو سیستم خلاص شو. غواړو تاسو د سترګې اناتومي تشریح کړو. د سترګې په اناتومي کې درې عمده برخې تشریح کوو. طبقات یا لیرز دي، داخلي محتویات دي، او بل کاویټیګانې دي. د سترګې طبقات په درې برخو کې خارجي طبقه یا فایبروس لیر، اوټر لیر، منځنۍ طبقه میډل واسکولار لیر، او داخلي طبقه د ریتینا څخه عبارت ده. خارجي طبقه کې یا فایبروس لیر کې عمدتاً دوه عمده غړي شامل دي چې عبارت دی له اسکلرا څخه او بل قرنیه. اسکلرا د سترګې سپینې برخې ته ویل کېږي. دغه سپینه برخه چې د سترګې د خارجي طبقې شاتني پنځه شپږ برخې نه په سپین رنګ سره ښکارېږي. چې کله اسکلرا رنګه برخې پورې راشي نو بیا په یو شیشه بدلېږي. همدغه شي ته قرنیه وایي. رنګه برخه عرض دی، خو د دې له پاسه شیشه شته. دومره شفافه شیشه ده چې سرحد یې موږ معلومولی نه شو. د دغه دواړو د اتصال محل ته لیمبس وایي. اسکلرا چې کله رنګه برخې پورې ورسېږي په قرنیه بدلېږي. اتصال محل ته یې لیمبس وایي. اسکلرا د سترګې د ټولو طبقاتو څخه ضخیمه طبقه ده. د سترګې ساختمانونه په خپل ځای کې ثابته ساتي. د سترګې خارجي ارادي عضلات ورباندې ترکز کوي او د همدې له طریقه هغوی ته حرکات ورکوي. سترګې ته حرکات ورکوي. نارمل رنګ یې سپین دی، په ژېړی یا جنډس کې ژیړ، او په مورفان سندروم او ایرون ډیفیشینسي سینما کې په بلو یا آبي رنګ سره ښکاره کېږي. دوهم همدا ساختمان چې موږ تاسو وایي هغه قرنیه دی. قرنیه شفافه دی او واسکولر دی. د وینې رګونه نه لري. تغذیه اکثره د ټوسیومر په واسطه د لمبس د ساحې په واسطه او مستقیما د ازادې هوا د اکسیجن څخه استفاده کولی شي. د قرنیې د شفافوالي علت یو د وینې رګونه نه لري، بل په دوامدار ډول سره ډیهایدریټ ساتل کېږي. د خارجي طبقې اپیتیلیم او داخلي طبقې انتلیپ د چې اوبه په قرنیه کې تجمع کړي. که د هر علت له کبله اندوتیلیوم اپیتیلیم وظیفه خرابه شي، قرنیه کې به اوبه تجمع کړي او خپل شفافیت به د لاسه ورکړي. بل په قرنیه کې چې کوم لاملانګانې دي هغه په منظم ډول سره ترتیب شوي دي، نو ځکه قرنیه شفافه ده. د قرنیې عمده وظیفه د نور انکسار دی، ځکه د لیدلو لپاره شرط دا دی چې د مقابل شخص څخه رڼا راځي، دغه رڼا باید د سترګې ریتینا ته ورسېږي. نو د دوی قرنیې وظیفه دا دی، عمده وظیفه چې دا د لینس تر یو ځای چې دغه رڼا په ریتینا باندې فوکس کړي، انکسار یې کړي، ماتې کړي. د سترګې مجموعي د انکسار قابلیت 80 دیوپتره دی. تقریبا 45 دیوپتره قرنیې پورې مربوط دی. قرنیې پورې رڼا به تېرېږي او دا رڼا ته به هدایت ورکوي. که د قرنیې لومړنۍ قرنیه 5 طبقات لري: اپیتیلیم، بومنس، سټروما، ډسمنټ او اندوتیلیوم. که لومړنۍ طبقه یې تخریب شي بېرته جوړېږي، ریجنریشن کوي. خو د لومړي څخه بغیر د لومړي نه وروسته نورو طبقاتو ته تخریب ورسېږي، هغوی ریجنریشن نه کوي، ریپایر کېږي، سکار پاتې کېږي چې همدغه قرنه سکار ته د سترګې ګل وایي. او د ګل مشکل دا دی چې تر څو بله قرنیه تراتوپلاسټي ونه شي د تداوي سره ځواب نه ورکوي. نو که هر څومره سکار زیات وي هماغومره دید ورسره خرابېږي، ځکه رڼا ته د تېرېدو اجازه نه ورکوي. که کم اندازې سکار یا محیطي برخه کې وي نو دومره زیات مشکل به منځته نه راځي. نو که سترګه زخمي یا هغوی ته اپیتیلیم تخریب شوی، استراید ورکړل شي، استراید د هیلینګ پروسه شاته غورځوي. په خپل لاس باندې موږ تاسو به یو سترګه ضایع کړې. نو د سترګې د زخم په حالاتو کې تر څو چې معلوم شوی نه وي چې سترګه کې زخم شته دی او که نشته،
سترایت باید ورنه کړل شي. داخلي طبقه یا میډل واسکولر لایر ته ویل کېږي. دې کې درې عمده غړي شامل دي. د شا برخې نه مخې خواته سکروید دی. کروید مخه کې چې ضخیمه شي سیلري باډي. سیلري باډي پورې دغه پرده چې نښتې دې ته رسوي په خپل منځ کې سوری هم لري. دغه سوری ته پوپول یا کسکه ویل کېږي. کروید د وینې رګونو څخه غني دی. د سکلرا شاته سکلرا دی، داخل کې ریتنا دی، د دوی په تغذیه کې برخه اخلي. چې کله کروید مخ خواته ضخیمه شي دغه ساختمان ته سیلري باډي ویل کېږي. سیلري باډي د سیلري باډي پورې لیګامنټونه نښتي. دغه لیګامنټونو ته سسپنسر لیګامنټونه وایي یا زونول لیګامنټونه. دغه لیګامنټونه د سیلري باډي څخه شروع کېږي او د لینس سره نښلي. وظیفه یې دا ده چې لینس په خپل ځای کې ثابت پاتې شي، چې نه مخ خواته لاړ شي او نه شاته. او بل سیلري باډي په تطابق یا اکاموډیشن کې رول لري یا عیارولو. معنا دا دی چې لینس ځان یوازینی ساختمان دی ایسترو کې چې ځان د لرې او نږدې شیانو لپاره انکسار قدرت ته تغییر ورکوي، ځان عیاروي. نو هغه د همدې سیلري باډي د عضلاتو په مرسته دی. چې کله دا عضلات ریلکس شي نو پراخه به شي، لیګامنټونه به کش شي او لینز به کش شي. انکسار قابلیت به کم شي د لرې دید لپاره. د نږدې دید لپاره سیلري مسل کانټرکشن کوي، سایز یې کمیږي. چې کم شو په سسپنسر لیګامنټ به سلو شي، چې سلو شو د لینس پاور زیاتوي. نو د نږدې کتلو په وخت کې عیارولو په وخت کې سیلري مسل کانټرکشن سسپنسر لیګامنټ سلو کېږي، د لینس پاور زیاتوي. خو د لرې لید په وخت کې دا ریلکس کېږي. چې ریلکس شو دا لیګامنټونه به کش شي، چې کش شو لینس ځان سره کشوي، پاور یې کموي. نو هغه خلک چې ډېر زیات وخت لپاره نږدې مطالعه کوي، نږدې لپاره نږدې دي، نو حداقل نیم یو ساعت وروسته باید یو 2 دقیقې لپاره لرې وګوري، ځکه که دا دوامداره کانټرکشن کې پاتې شي سپازم پاتې شي. بل همدا وظیفه د سیلري باډي دا دی چې د اکیوس هیومر مایع جوړوي، خلط میایي. او دغه مایع چې دی اکیوس هیومر د سترګې داخلي فشار یا انټرا اوکولر پریشر ثابت ساتي د 14 څخه نیوله تر 1 ملي سیمه پورې. او بل دغه مایع چې د اواسکولر ارګان خصوصا د لینز او قرنیې د دوی په تغذیه کې برخه اخلي. د سیلري باډي څخه مایع جوړیږي. بل ساختمان چې ایرس دی، د رنګوي ساختمان د سترګې د رنګ د تعین مسؤل دی. د ایرس و ایرس په منځ کې پوپل دی. د پوپل شاته لکه چې تاسو خپل سترګو ته متوجه شئ دغه توره نقطه چې ښکاري، سپینه برخه سکلرا، رنګه برخه ایرس، د ایرس منځ کې سوری پوپل شاته توره نقطه د لینس منظره دی. او د دې له پاسه شیشه شته، هغه شیشې ته قرنیه ویل کېږي. د پوپل شاته یا روسري شاته دغه منظره چې ښکاره کېږي د لینس منظره دی. د سترګې داخلي طبقه کې یو ساختمان شامل دی چې ریتینا ته ویل کېږي. ریتینا څخه اپټیک نرف شروع کېږي. د اپټیک نرف په مقابل چې ریتینا کې کومه پراخه ساحه ده دې ته اپټیک ډسک ویل کېږي. او د دې په منځ کې دغه ژوروالي ته فیزیالوژیک ګپ ویل کېږي. د اپټیک ډسک څخه 1.5 ملي لرې واشي خواته دغه بل ژوروالی چې لګېږي دې ته ماکولا وایي. او د دې په منځ کې ژوروالی ته فووا سنټرالس ویل کېږي. فووا سنټرالس ریتینا کې ریسپټورونه دي، راډس او کانس. کانس د ورځې لخوا دید مسؤل او رنګونو په تشخیص کې، راډ د شپې لخوا. نو راډ چې د شپې لخوا دید ترسره کوي د نور په مقابل کې ډېر حساس دی، د کم نور په مقابل کې کار کوي. په اپټیک ډسک کې نه د راډ ریسپټورونه شته نه د کانس، نو دید نه کوي په فیزیالوژیک ډول سره. دې ته فیزیالوژیکل بلایند سپاټ وایي. ماکولا کې د کانس ریسپټورونه زیات نو ځکه د رنګونو په تشخیص او ورځې دید مسؤل. راډ د شپې لخوا دید کې مسؤلیت لري. راډ کې روډوپسین موجود ده. روډوپسین په جوړېدو کې ویټامین ای برخه اخلي. ویټامین ای ریتینال جمع اوپسین مساوي کېږي د روډوپسین سره. نو که ویټامین ای کم شي د شپې لخوا دید صورت نه لري. که ویټامین ای ورکړل شي دغه مشکل به په مکمل ډول سره رفع شي.
بل د سترګې په محتویاتو کې یا د سترګې په کاویټیګانو کې د سترګې کاویټیګانې لینز د موقعیت له کبله سترګه په دوه برخو ویشل کېږي. هغه برخه په دوه سیګمنټونو چې د لینز مخ خواته انټیریر سیګمنټ، هغه چې د لینز شاته دی پوسټیریر سیګمنټ. د لینز شاته هغه برخه ته ویترس کاویټي وایي چې جل ساختمان ته ورکوي چې نه په 100% مایع ده او نه کلک ده، دې ته ویترس باډي وایي یا خلط زجاجي ورته وایي. او د لینز مخ خواته چې کومه ساحه ده دې ته انټیریر سیګمنټ وایي او دا د کیوسیومر مایع په واسطه ډکه شوې ده. د ویترس باډي مشکل دا دی که یو ځل ضایع شو بېرته دوباره ترمیم وانه انټراویترن لایف کې جوړېږي، نور کوم تغییر ورته منځته نه راځي. او دا د سترګې ساختمونه په خپل ځای کې ثابته ده. که دا شرنکینګ وکړي یا غونډ شي نو ریتینا په ځان سره کش کړي ریتینل ډیټچمنټ او دید به خراب شي. او بله عمده خبره د انټیریر سیګمنټ که د لینز نه موږ یو خط وباسو تر آیرس پورې، آیرس او قرنې پورې په دوه برخو ویشل کېږي. هغه برخه چې د آیرس او قرنې په منځ کې د انټیریر چمبر، هغه چې د آیرس او لینز په منځ کې دی پوسټیریر چمبر. نو انټیریر سیګمنټ په دوه چمبرونو ویشل کېږي کاویټیګانې، پوسټیریر او انټیریر، چې دغه دواړه برخې د اکیوسیومر مایع په واسطه ډکه شوې ده. لکه څنګه چې موږ مخکې وویل ویترس باډي د جوړېدو نه وروسته دوباره د ترمیم وړ دی. اکیوسیومر په دوامدار ډول سره جوړېږي او اطراح کېږي. نو چې کله سیلري باډي په واسطه جوړ شي پوسټیریر چمبر ته ځي، د پوپل له لارې انټیریر چمبر ته. د انټیریر چمبر څخه دغلته ډاکټر صاحبان تاسو ته ښکاري چې آیرس او قرنې په منځ کې دغه زاویه دی، دې ته د سترګې زاویه وایي یا ایرید و قرنل انګل وایي. زاویې ته راځي، د دې زاویې نه تربیکولر مشورک شلم کانال او وریدي سیستم له لارې جذبېږي. نو مایع جوړېږي پوسټیریر چمبر ته، پوپل لارې انټیریر چمبر، زاویه تربیکولر مشورک شلم کانال او وریدي سیستم له لارې. لکه څنګه چې موږ وویل د لیګامنټونو وظیفه ده چې لینز په خپل ځای کې ثابته ساتي. که دا لینز مخ خواته پوه شي دا لاره به بند شي، چې بند شو مایع جوړېږي. چې مایع جوړ شي تخلي لاره نشته دی، فشار د سترګې پورته کوي. چې پورته شو لینز به شاته پوه شي، چې پوه شو ویترس باډي شاته پوه شي، ریتینا به تخریب شي. او چې کله ریتینا تخریب شي بېرته د جوړېدو وړ نه دی. نو ځکه د سترګې د فشار په وخت پورته کېدو په وخت کې اکثره مکمل دید له منځه ځي. چې که دغه زاویه بنده شي بندي زاویې ګلوکوم، که زاویه خلاصه وي تولید زیاتوي، خلاصې زاویې. که زاویه تنګه شوې نیر نو موږ وایي که هر له کبله دغه تخلیه خرابه شي معموله خبره ده چې سترګې فشار به پورته کېږي.